بسم الله الرحمن الرحیم. صدر اجلاس ډاکټر صاحب په سټیج باندې موجود د قومي وطن پارټۍ مشران، بابو صاحب، بیان ماسټر صاحب، د کوچ بارم ډیری یونین کونسل چیرمین فرید عالم صاحب، ناظم عاصم ګجر صاحب، شیرزاده لالا او دلته کې موجود نور د پارټۍ مشران، زما د صافي آباد د کلي مشرانو، عزتمندو ځوانانو، السلام علیکم. زه ټولو کې اول خو تاسو ټولو ډېر زیات مشکور یم چې نن موږ له دا موقع راکړه چې دلته راشو او تاسو سره یو څو خبرې وکړو. بنیادي مقصد نن دلته کې راتلو، تاسو ته یو حاضري کولو او دا درخواست کولو تاسو ته چې 8 فروری باندې چې دا کومه مرحله را روانه ده چې په هغې کې قومي وطن پارټۍ سره تاسو مرسته وکړئ، راپاڅئ او کور په کور، کوڅه په کوڅه وګرځئ، دا ووټ د ډیوې په حد کې استعمال کړئ. عزتمندو، که موږ په دې سنګي تحصیل کې نظر واچو، دلته کې د ځای په ځای د بجلي خوره شوې ده، ځای په ځای د سړکونو جال خور شوی دی، دلته صافي آباد ته که ګیس را رسېدلی دی، دلته کې که فلډ پروټیکشن شوی دی او که روډ جوړ شوی دی، ځای په ځای یونین کونسلو کې سکولونه جوړ شوي دي، اسپتالونه جوړ شوي دي، د تنګي اسپتال جوړ شوی دی او که د جمال آباد RHC جوړه شوې ده. دا ټول د قومي وطن پارټۍ او د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو د علاقې لپاره خدمات دي. عزتمندو، په دې به سوچ کوو چې دا ووټ موږ چې استعمالو دا د څه مقصد لپاره استعمالو. نن خو به مختلف خلک راځي، تاسو نه به ووټ غواړي، څوک به د مذهب په نوم باندې دنه غواړي، څوک به د نوې پاکستان په نوم دنه غواړي. خو په دې به سوچ کوو چې دا د کم مقصد لپاره دا ووټ چې موږ اچوو دا د کم مقصد لپاره دی. په دې کې خو جنت او دوزخ نشته، په دې کې تاسو چې دا ووټ واچوئ د چا په حق کې، نو تاسو دې لپاره کوئ چې دا کس په مرکزي اسمبلی کې او په صوبایي اسمبلی کې زمونږ د حقوقو تحفظ وکړي، زمونږ د دې ځي د پسماندګۍ کم مطالبې دي د هغې هلته کې وکالت وکړي او د هغه ځای نه وسایل چې دی هغه د دې ځي د پسماندګۍ لرې کول لپاره راوړي. په دې به غور کوو. حکومتونه ډېر تیر شو، د جمعیت علماء اسلام هم تیر شوی دی، د عوامي نیشنل پارټۍ هم تیر شوی دی، د پاکستان تحریک انصاف هم تیر شوی دی، چې په دې کې
دلته کې زیات خدمت چا کړی دی زما خیال چې یو طرف ته د قومي وطن پارټۍ او د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو خدمات کې دی او بل خواته د دې ټولو پاټوره یو ځای کې نو بیا هم د ملي رهبر خدمات چې دي هغه د هغې نه زیات او په دې هم سوچ کوو وروڼو اوس خو داسې امیدواران هم دي چې یو وخت کې آزاد وو بیا موږ سره وو بیا آزاد شو بیا تحریک انصاف کې شو اوس بیا آزاد شو چې آینده به هغه څه ته ځي د تحریک انصاف د کارکنانو ته هم وایم چې تاسو هم پرې سوچ وکړئ چې دا ووټ به چا استعمالوئ په دې باندې ډېر غور کول پکار دي داسې خلک هم نوتي دي چې 2 کاله د تحصیل نظامت یې وکړو خو زما خیال دی په هغې 2 کاله کې علاقې کې څه کارکردګي نه شي ښیلی سوای د دې نه چې زما خیال د دې صوبې هر یو تاڼه یې وکتله په جګړو باندې هلته کې د هغې حوالات څه کړی ضرور نه بولي دي نو د هغوی نه به مونږ څه تمه وکړو چې یو اختیار ورته میلاو شوي په هغې کې څه ونه کړل عزتمندو دا خبره زما به تاسو ته درخواست وي چې تاسو کور په کور کوڅه په کوڅه ورسوئ چې که مونږ واقعي دا غواړو چې زمونږ علاقه ترقي وکړي که مونږ واقعي دا غواړو چې زمونږ د دې علاقې پسماندګي لرې شي که مونږ واقعي دا غواړو چې زمونږ بچو ته دلته کې د تعلیم سهولتونه میلاو شي د صحت سهولتونه میلاو شي زمونږ د بجلی نظام بهتر شي دلته کې ګیس چې کوم ځای ته نه رسېدل چې هغې علاقو ته ورسي د صافي آباد چې کوم ځای کې سایډوالې پاتې دي ما ته پته ده ملګرو راته خبره را رسولې ده که هغه تاسو غواړئ چې هغه سر ته ورسي نو د هغې واحد لار امدا ده چې په 8 فروری باندې ما دا ووټ چې دی دا د ډیوې په حق کې استعمالوو چې زموږ علاقه مخکې تاسو تیر الیکشن کې ماته یاد دي دلته کې پروګرام کړو او د دې ملګرو ښه اخلاص کړو زه دا تمه کوم چې دې ځل به هم راپاسئ او همغه شانتې اخلاص به کوئ د هغې نه زیات زور به کوئ او انشاءالله دا تسلي تاسو ته راکوو چې د 9 تاریخ نه به زموږ د خدمت سلسله شروع کېږي به او انشاءالله ستاسو مسایل به حل کوو به زه یو ځل بیا د ټولو ملګرو د ټولو مشرانو بیا مشکور یم دا تمه لرم چې دا لږ ساعت راتګ به داسې ګڼئ چې د ټول کلي له مونږ رالو او تاسو به راسره راپاسئ او په دې کار کې به راسره مرسته کوئ زه اخره کې یو ځل بیا د ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم ډېره مهرباني اسانه لپاره د بجلی نظام بهتر کول لپاره چې دې په 8 تاریخ باندې دا ووټ د ډیوې په حق کې استعمال کو چې د ډیوې رڼا خوره شي نو دا تورې تیرې به لرې کېږي دا پسماندګي به لرې کېږي او زمونږ دا قوم زمونږ دا مستقبل زمونږ دا ځوانان چې دي دا به ترقي کوي نو دې لپاره پکار دی چې مونږ راپاسو او په دغې ورځ باندې د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو لاس مضبوط کړو عزتمندو زه د هغې ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم چې هغوی په ډېرو مختلفو حالاتو کې تیر شو خو پارټۍ سره ثابت قدم پاتې شوي بیا د تیر څو ورځو نه دا کوم طریقې سره چې ملګري راپاڅېدلي دي
ګرځي لګیا دي، کمپین کوي لګیا دي. زه د هغوی ډېر زیات مشکور یم. دا تمه لرم چې همداسې به خپل دا جدوجهد به جاري ساتي او انشاءالله چې د دوی مرسته را سره وي او ستاسو مرسته را سره وي نو بیا انشاءالله په اتم تاریخ باندې به ګټه ستاسو به وي. زه د ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم. دا تمه به لرم چې تاسو به خپل تعلقونو پسې به هم ګرځئ، خپلو رشتو پسې به هم ګرځئ. خلک په دې خبرې باندې پوهوئ چې دا ووټ د ډیوې په حق کې چې موږ استعمالوو نو دا داسې شوه چې موږ د خپل د علاقې ترقي چې ده د هغې لپاره دا ووټ استعمال کړو. موږ د خپل د علاقې د مسایلو د حل لپاره دا ووټ استعمال کړو او انشاءالله زما دا یقین دی چې دا الیکشن وشي د 9 تاریخ نه به قومي وطن پارټي او د هغې مشران د هغې کارکنان به ستاسو د خدمت سلسله شروع کوي. به زما دا ملګرو ته دا درخواست دی د خپل پارټۍ ملګرو ته چې بالکل تاسو تللی شئ او هر ملګري سره هر کلي سره تاسو واده کولی شئ او چې کومه واده تاسو وکړئ انشاءالله ستاسو وعدې به موږ سرته رسوو. جاوید حسین خاندان ناست دی په تیر 2013-14 کې چې کوم اسمبلي وه زه ستاسو دې علاقې نه ممبر نه وم، زما بېله حلقه وه. جاوید خان ریډیو پروګرام له تللی و او په هغې کې چې مطالبه وشوه د ټاکنو د پول چې دا دې لوی کړی شي او سره بل پول دې جوړ کړی شي. جاوید خان واده وکړه او دا د الله تعالی ډېر لوی فضل و کرم دی چې یو څو ورځې مخکې کېدای شي تاسو کې هم څوک ملګري راغلي په افتتاح کې موجود وی چې هغه واده موږ سرته رسولې ده. دغه شانتې زه تاسو ټولو له تسلي راکوم چې د هر ملګري چې کم دغه وي هغه به موږ سرته رسوو. زه یو ځل بیا تاسو ټولو ډېر زیات مشکور یم. کوم ملګري چې شامل شو د هغوی هم ډېر زیات مشکور یم او انشاءالله دا تمه لرم چې دا کوم جدوجهد چې تاسو شروع کړی دی دا به همداسې جاري ساتئ. ډېره مهرباني، ډېره مننه. بهترین اسپتال دا اسپتال دی. عزتمندو دې ټول څیزونو ته به لږ نظر اچو. بیا په دې علاقې ته سوی ګیس راتګ زما خیال ډېر لوی خبره وه. عزتمندو خالی صرف د ترقۍ باندې ملي رهبر توجه نه ده ورکړې بلکې د دې ځي د غریبانانو د حقوقو لپاره هغه پوره یو جدوجهد کړی. نن به مختلف خلک راپاسي او تاسو ته به راځي او تاسو نه به ووټ غواړي. هغه خلک هم دي چې د چا دلته کې حکومتونه هم تېر شوي دي. 15 کاله خلکو حکومتونه کړي دي. بیا پکې هغه خلک هم شته چې 2 کاله تحصیل کې تېر کړل. په هغه تحصیل کې خو 2 کالو کې څه کارنامه یې ونه ښیله شوه. لا ټایم پې نه پوره و استعفا یې ورکړه او د صوبایي اسمبلۍ الیکشن ته راوتلي. د هغوی نه به دا هم تپوس کوو چې دا 2 کاله چې دغه تحصیل کرسۍ باندې ناست وې نو په هغې دوران کې د دې علاقې نه څه کړي دي.
او بیا د استفادې په د چا په اجازت ورکړه په دې هم لږ سوچ کول پکار دي هغوی هم نن ګرځي او ووټ په غواړي بیا داسې امیدواران هم شته چې کله مونږ سره وي او کله آزاد وي او کله بلې پارټۍ کې او کله بیا اوس هم لا پته لګي چې اوس به مخکې به څه کوي ځکه چې اوس خو آزاده نښه ورته میلاو شوه چې آینده به چا سره ځي په دې شي هم سوچ کول پکار دي خاص کر زه د پی ټي آی کارکنانو ته وایم چې تاسو پې سوچ وکئ چې دا ووټ استعمالوی نو دا به د چا په حق کې استعمالېږي دا خو زما خیال هېچا ته پته نشته د هغوی عزتمندو دا ووټ چې مونږ استعمالوو د څه لپاره استعمالوو په دې باندې به لږ ځان پوهیو دې کې نه جنت شته او نه دوزخ شته د مذهب په نوم باندې هم نه بعضې خلک ووټ غواړي خو دا ووټ دا پرچی چې کومه تاسو په 8 فروری باندې به استعمالوئ دا د صرف دې لپاره ده چې مرکزي اسمبلی کې او صوبایي اسمبلی کې مونږ خپل نمایندګان ولیږو چې هغه زمونږ د حقوقو تحفظ هم هلته کې کوي زمونږ د دې ځای د پسماندګۍ وکالت هم هلته کې کوي او د هغه ځای نه وسایل چې دي هغه روړي چې زمونږ دلته کې دا پسماندګي لري شي اوس په دې دغه ته چې ځان ته مخامخ کېدی نو سوچ وکړئ چې څوک به ستاسو نمایندګي بهتر کولی شي څوک به تاسو له هلته نه وسایل وړی شي او ستاسو مسایل به حل کولی شي زما خیال دی چې دا امیدواران هم که ولاړ دي کم چې صرف دا کېنوي او دوی نه هم تپوس کوي نو هغوی به هم درته وایي چې ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان چېرته و نو عزتمندو راځئ چې د دې علاقې د ترقۍ لپاره خپل مستقبل روښانه کول لپاره د خپل بچو له د روزګار ذرایع پیدا کول لپاره مخامخ ناست کاکا له ګیس را رسول لپاره دلته کې سکولونه او د اسپتال او د صحت سهولتونو راوړل لپاره د بجلی نظام بهتر کول لپاره چې دې په 8 تاریخ باندې دا ووټ د ډیوې په حق کې استعمال کو چې د ډیوې رڼا خوره شي نو دا تورې تیرې به لرې کېږي دا پسماندګي به لرې کېږي او زمونږ دا قوم زمونږ دا مستقبل زمونږ دا ځوانان چې دي دا به ترقي کوي نو دې لپاره پکار دی چې مونږ راپاسو او په دغې ورځ باندې د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو لاس مضبوط کړو عزتمندو زه د هغې ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم چې هغوی په ډېرو مختلفو حالاتو کې تیر شو خو پارټۍ سره ثابت قدم پاتې شوي بیا د تیر څو ورځو نه کم طریقې سره چې ملګري راپاڅېدلي دي ګرځي لګیا دي کمپین کوي لګیا دي زه د هغوی ډېر زیات مشکور یم دا تمه لرم چې همداسې به خپل دا جدوجهد به جاري ساتي او انشاءالله چې د دوی مرسته را سره وي او ستاسو مرسته را سره وي نو بیا انشاءالله په 8 تاریخ باندې به ګټه ستاسو به وي زه د ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم دا تمه به لرم چې تاسو به خپل تعلقونو پسې به هم ګرځئ خپلو رشتو پسې به هم ګرځئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सदर इजलास साज मोहम्मद लाला पर स्टेज माने मौजूद द कौमी वतन पार्टी द PK 62 द ऑर्गेनाइजिंग कमेटी चेयरमैन जावेद हुसैन खान पर स्टेज माने मौजूद द नाजिम आसिम गुजर साहब द कुचबारम डेरी यूनियन कौंसल चेयरमैन फरीद आलम साहब, मियाँ साहब, इफ्तिखार खान, हबीब अहमद लाला, अब्दुल रोर, द अलीम जोन रागले, अब्दुल हसन मलक साहब, इब्राहिम खान और जमा द पावकली और द कुचबारम डेरी यूनियन कौंसल मशरानो इज्जतमंदो जवानानो अस्सलाम वालेकुम। ټولو کې اول خو زه د کم ملګري چې نن موږ سره په قومي وطن پارټۍ کې شامل شو، خاص کر خادم خان، رحمزاده، ماجد خان، حنیف الله خان او د هغوی سره چې نور ګڼ شمېر عزتمند مشران ځوانان موږ سره شامل شو، هغوی ته هرکلی وایم او دا یقینداني وله ورکوم چې تاسو یو صحیح فیصله کړې ده. بیا زه خصوصا د ابراهیم خان نو د هغوی د کورنۍ ډېر زیات مشکور یم چې موږ له دا موقع راکړه چې دلته راشو او تاسو سره یو څو خبرې وکړو. عزتمندو، ما نه مخکې عاصم ناظم صاحب هم خبرې وکړې، عبدالرور هم خبرې وکړې. بنیادي طور باندې که موږ نظر واچو نو په دې شمالي اشنغر کې که نن لږ ډېر د ترقۍ اثرات ښکاري، نو دې کې د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو یو ډېر لوی لاس دی. زه به خصوصا دا ووایم چې د یو قوم په ترقۍ کې، د یو قوم په پرمختګ کې د تعلیم ډېر لوی لاس وي. دلته کې د ملګري ناست دي، عبدالرور هم هغې طرف ته اشاره وکړه چې 1988 نه مخکې زما خیال دی چې په ګوتو تاسو سکولونه شمېرلی شو چې څومره دلته موجود. د 1988 نه پس ته دلته کې که یو طرف ته د سړکونو جال خورېدل شروع شو، بل خوا ته د بجلی تارونه خورېدل شروع شو، نو سره د یونین کونسل په یونین کونسل سکولونه جوړ شو او د هغې سره زموږ د علاقې ډېره ترقي وکړه. نن دلته کې زه ډېر خوشحاله شم چې واورم چې یاره زموږ ځوانان، زموږ بچی چې دي هغوی ماسټرز کړي دي، PhD ډاکټران شته، ډاکټران شته، انجینران شته، نور ډېر داسې تعلیمونه کړي دي. دا د ولایت خان زویم چې دی پټرولیم کې انجینرینګ کړی دی، کیمیکل انجینرینګ کړی دی. دا ډېر لوی خبره ده. قومونه چې کوم ترقي کوي نو هغه ټول په تعلیم باندې توجه ورکوي او دلته کې خصوصا په دې علاقه کې که زمونږ بچي نن تعلیم حاصلوي نو په هغې کې څه نه څه شکل کې د ملي رهبر
جناب آفتاب احمد خان شیرپو پکې یو ډېر لوی لاس موجود عزتمندو دغه شانتې د صحت سہولتونه د یونین کونسل په یونین کونسل بی ایچ یوز د جمال آباد آر ایچ سی د تنگی تحصیل هیډ کوارټر اسپتال دا ټول دغه خدمات دلته کې موجود دي. زه تقریبا یو میاشت مخکې تنگی اسپتال ته تللی وم. د دغه ځای ایم ایس چې دی هغه ماله بریفینګ راکو. ما ته وویل چې دلته کې دې اسپتال ته چې د بهر نه هم کم ټیمونه راشي او چې د دې د نقشه وګوري او د دغې وګوري، حالانکې اوس په دومره حالت کې نه دی چې کم څنګه چې مشر جوړ کړو، نو چې هغوی اوس هم دا وایي چې یاره د دې صوبې ټولو کې بهترین اسپتال دا اسپتال دی. عزتمندو دې ټول څیزونو ته به لږ نظر اچو. بیا په دې علاقې ته سوی ګیس راتګ زما خیال ډېر لوی خبره وه. عزتمندو